هم څپرکی په دواړو خواو کې لوبیدل. د 2003 میلادي تر جولای میاشتې پورې چې د طالبانو او القاعدا پر امریکایي پوځیانو د وول او تخته حملې زیاتې کړې، نو ټول پوهېدل چې دوی پټنځایونه چیرته دي. دوی له پاکستان سره د افغانستان د 1500 میلی پولې هاخوا تنظیمېدل. زیاتره به هغه پښتون میشتو قبایلي سیمو کې اوسېدل چې په تاریخ کې تل د اسلام آباد د حاکمیت او سلطې او تر هغه مخکې د استعماري برېټانیا د حاکمانو په مقابل کې مقاومت کړی دی. د پاڅون کوونکو لپاره دا تر ټولو خوندي پټنځای و چې د غرونو او دښتو په واسطه منځوي او ساتل شوی وی. همدارنګه دا سیمه چې د افغانستان له سرحده د باندې وه، نو امریکایي پوځیانو هم د پاکستان حاکمیت ته په کتو نشوای کولی مستقیما هلته ورشي او له منځه یوسي. د هغو امریکایي پوځیانو لپاره چې د دې کرښې یا ډیورنډ دې غاړې ته پراته وه، د مازیله د پیشو او موږک په لوبه بدله شوې وه. خو د دې تر څنګ یو بل بنسټیز مشکل هم و، او هغه دا چې اصلا پاکستان د چا په طرف دی او په کومه خوا کې لوبیږي. دې پوښتنو ته په ځواب هغه وخت روښانه شوه چې د 2003 میلادي د اپریل په 15مه د پاکستان لانګور هډې سیمې څخه یوه ډله وسلوال کسان چې تورې جامې اغوستې وې له پولې واوښتل او افغانستان ته داخل شول. تقریبا 4 میله لرې د امریکایي پوځیانو یوه پوسته وه چې د شکین پوسته نومېده. همدلته د 28مې هوایي فرقې قمندان ګریګوري تراهن په خپل پوځي خونه کې ناست و او کتاب یې لوست. د نورو ورځو غونتې نن هم په شکین کې چې په پکتیا کې د پاکستان پوځي چیک پوینټ ته نږدې سیمه ده، ورځ آرام او هره خوا چوپتیا خپره وه. د شکین پوستې د یوې غونډۍ پر سر جوړه شوې وه چې امریکایي پوځیانو له جنوبي وزیرستان څخه د روغتونکو لارو څارنه وکړي او د طالبانو د روغتو مخه ونیسي. دا پوسته چې د فوټبال د سټیډیوم نیمه اندازه مساحت درلود، له کاڼو اغزونو سیمونو او حسیوګانو څخه جوړ دیوال ترې راتاوه. دا شپږم اونۍ وه چې د ټراهن ټیم د براو د کمپنۍ دریم کنډک په همدې پوسته کې ځای پر ځای شوی و او په دوره یي توګه یې په شاوخوا سیمو چاپی اچولې. د غرمې تر ډوډۍ وروسته د پوستې مشر ټراهن ته نفر ورولېږه او د عملیات مرکز ته یې وروغو. د سی آی ای الوتکو چې پر همدې سیمه له پاسه تاوېدې د تورو جامو وسلوال کسان لیدلي و. استخباراتي شنونکو خبر ورکړی و چې دا کسان دښمنان دي. ټراهن فکر وکړ چې دا به هم هغه کسان وي چې څو ورځې وړاندې د دوی پر پوسته راکټي بریدونه کړي و. راکټونه که څه هم پوستې ته ډېر نږدې لګېدلي و او د شیشو د ماتېدو لامل شوی و، خو څوک ژوبل شوي نه و. دا حملې د سرحدي کرښې په مسیر لږ څه د افغان خاورې لخوا کړې وې. ټراهن پوهېده چې د دې کسان نیول به سخت وي، خو بیا یې هم یو هڅه وکړه. ټراهن 40 امریکایي پوځیان او 40 نور د متحده ملیشو جنګیالي راټول کړل او د حموې او نورو غټو موټرو له یوه کاروان سره په ګزمه ووت. د سرحدي کرښې په تمځای او همدې ځایونو کې له څو کسانو کورونو پوښتنه وکړه، خو ټولو ویل چې دوی هیڅ نه دي لیدلي. موړي د پوځیانو شپایي ترخي مرکې ته په دې اړه وویل. د پوستې تر وتلو وروسته بیا د دې څو کورونو تر کتلو پورې تقریبا یو نیم ساعت وخت تیر شوی و، خو هیڅ ملاستران نه وړه. نو مجبور شوم چې هغه ځای پرېږدم. ټراهن وایي چې د هغې سیمې تا ته تلو پرېکړه وکړه چې څو ورځې وړاندې پر دوی راکټي بریدونه ترې شوي و. هغه وایي هلته غونډۍ زیاتې وې، خو په موټرو کې ورختلی شو. ګرد جن غونډۍ ته د ورختلو په وخت کې یو موټر خراب شو او درې نور حرکت ته ادامه ورکړه. وروسته ټول پیاده شول او په دریو ډلو کې درې بیلابیل لوریو ته روان شول. ټول د بوټ او نباتاتو په منځ کې ټیټ او ټیټ شول. ټراهن د یو ګروپ مشري کوله او یو ځای یې چې د اوبو ټانکۍ سنجینې بوجۍ او د 100 mm راکټونو پکې پراته و تر څار لاندې ونیو. یو ناڅاپه چې د کوچنیو وسلو فیرونه فضا په سر واخیسته، ټراهن وایي داسې ښکارېده چې له څلورو خواوو ډزې راباندې کېدې، خو نه پوهېدو چې له کومه ځایونو کېږي. کله چې امریکایي پوځیانو او ملګري ملیشي ځواکونو یې ځانونه پټول او موضوع یې نیولو ته خورول، د دښمن لخوا د کلاشینکوب د ډزو او ګرنیټو او د یو غټ ټوپک داشیکه یا پیکا توپان ورباندې راغی. د کلاشینکوب یوه مرمۍ د ټراهن د سر پر خولۍ ولګېده. دوه مرمۍ یې په ښۍ پښه کې وخوړلې او یوه په کیڼه پښه کې. تر لګېدو وروسته د نورو پوځیانو ورته پام شو چې له شا څخه یې د وینو دارې تلې. امریکایي پوځیانو زر پوستې ته مخابره وکړه او ورته ویې ویل چې د هاویټس
په توپ د شکین پر همدې سیمه ډزونه وکړي چې دا کمین مات شي. دا کار کسه هم ډیر خطرناک و، ځکه دوی او د دوی موټر هم په همدې ساحه کې و او احتمال درلود چې د توپ د ډزو پایله کې زیانمن شوي وای. خو د توپ ډزو پایله ورکړه، کمین نیونکي یې پر شا وتنبول او امریکایي پوځیانو ته د تنظیمېدو فرصت او وخت په لاس ورغی. تر دې دمه او امریکایي پوځیان ډیر سخت ټپیان شوي وو. که څه هم ټراهن ژوندی پاتې شو، خو دوه نور ټپي پوځیان وروسته مړه شول. یو نولس کلن هلک و چې لس میاشتې وړاندې له مکتب څخه فارغ شوی و، بل بیا ریموند لاس نومېده چې د هوایي تکنیکي کنټرول دنده یې لرله او څلور ورځې وړاندې یې په پوسته کې د زوړ کړې 24 کلیزه نمانځلې وه. له ده څخه یوه 2 کلنه لور او یوه میرمن چې ماشوم یې په نسو پاتې شول. ټراهن او نور ټپیان د هلیکوپټرو په واسطه پوستې ته انتقال شول. ټراهن ټپونه ژور وو چې له امله یې څو ځلې عملیات شو. د ټپونو تر څنګ ترخه خاطره چې له دغه کمین څخه ټراهن په ذهن کې پاتې شوه دا وه چې په پاکستان په نارسمي توګه په دغو بریدونو کې دخیل و. کله چې کمین مات شو، نو یو میل لرې د پاکستان د سرحد ساتونکو ځواکونو د طالبانو په دفاع د ګرینټونو راشړل پیل کړل او په دې توګه یې له امریکا سره خپله دښمني وښوده. راهن وایي، ما هغه وخت فکر وکړ چې پاکستانی پوځیان ښایي له دې ویرې چې پر دوی حمله شوې پر موږ ډزې وکړي. دا پوښتنه چې پاکستان په کوم لوري کې جنګیږي، هغه څه و چې امریکایان یې د څومره کمی پوستې او کمپونو یې جوړ کړل، خو بیا هم د پاڅون کوونکو وسلو سیلاب له پاکستان څخه افغانستان ته جریان درلود. له بلې خوا د پاک افغان سرحدي کرښه چې د واشنګټن او ډینور ایالات ترمنځ د فاصلې په اندازه اوږدوالی لري، بندول او کاملا تر نظر لاندې نیول ناممکن و. دا سیمه د قاچاقبرانو لپاره جنت و چې د هندوکش د دنګو غرونو په واسطه منځوي او زحف العبوره شوی و. له جغرافیوي محدودیتونو پرته ځینې نورې ستونزې هم وې چې امریکا په دې برخه کې ورسره مخامخ و. مثلا امریکا پر دې نه پوهېده چې د پاکستان په خاور کې اصلا کومه ډله یا کوم کسان سازمان طالبان مسلح کوي او څوک مرسته ورسره کوي، څوک وسلې روزنه او پټنځایونه ورکوي. په داسې حال کې چې د پاکستان دننه د طالبانو زیرمې نه وچېدې، د پاکستان حکومت په دې برخه کې یا څه کولی نه شول او یا یې کول نه غوښتل. ټراهن وایي، که هلته مو د طالبانو القیدې ډلې د کسانو نابودول او یا نیول غوښتل، نو تر ټولو ستر ننګونه دقیق او پر وخت استخباراتي اطلاعات و. هغه وایي چې له نظامي مرکزونو به دوی ته خبر ورکول کېده چې پاکستان او افغانستان په سرحدي سیمو کې یوه ساحه شته چې دغه خلک ورځي او راځي، په دې معنا چې دوی هلته بیرته تمویل او مسلح کیږي، پر ځان بسیا کیږي او بیرته جنگ ته راګرځي. په بله وینا، یو سیستم موجود و. دا چې موږ څه ډول پر دې سیستم حمله کړې وای، هغه سوال دی چې هیڅکله مو حل نشوه کړی. د 2003 میلادي د اپریل په 16 د شکن جنگ چې ټراهن پکې ټپي شو او دوه امریکایي سرتیري پکې ووژل شول، هغه څه و چې د پیښې مسؤلین یې 2 لسیزه وروسته په تصادفي توګه معلوم شول. په 2010 میلادي کې ایټالیایي مقاماتو د شمالي افریقا یو کډوال ونیو چې پخوا یې د القاعده ډلې د اجرایوي کس دنده ترسره کړې وه او پخپله یې هم پر دې اعتراف کړی و. ابراهیم سلیمان عدنان هارون چې 40 کلن و او د 9 و 12 تر پیښو مخکې افغانستان ته تللی و او په زیاتو کمپونو کې یو نظامي تمرینونه کړي و. وروسته تر هغې چې امریکا پر افغانستان یرغل وکړ، هارون وایي چې هغه د پاکستان وزیرستان سیمې ته لاړ چې له هغه ځایه په عراق کې د بن لادن ستر مرستیال هادي العراقي ته اطلاعات او راپورونه ورکول او په دې توګه یې د امریکا د شکین د پوستې پر پوځیانو حمله هم رهبري کړه. هارون خپله هم په دې برید کې ټپي شوی و او بیرته پاکستان ته تښتېدلی و. خو یو وړ جیبي قرآن کریم او یو یادښت کتابچا د غونډۍ پر سر ترې پاتې شوي و. څېړنو وروسته په قرآن کریم کې د ده د ګوتو نښې په تایید کړې. ایټالیا په 2012 میلادي کې هارون د امریکا حکومت ته وسپاره. د ده په حکومتي محاکمه کې چې په 2012 میلادي په نیویارک ترسره شوه، ځینو څېړنو د القاعده ډلې په اړه چې له افغانستان څنګه پاکستان ته لاړ او هلته بیرته بسیج شول نوي او تازه معلومات افشا کړل. قاضیانو د ده اعترافي بیانیه واورېده چې په هغې کې هارون ویل چې دی تر دغه کمین وروسته د القاعدې ډلې لخوا وستایل شو او نوي دنده دا ورکړل شوه چې په ختیځ افریقا کې د القاعده ډله جوړه کړي او په نایجیریا کې د امریکا پر سفارت برید ترسره کړي. دا دسیسه که څه هم ناکامه شوه، خو قاضیانو هارون په ځینو نورو تروریستي کړنو په شکین کې د امریکایي پوځیانو په ګډون تورن کړ او د هغه ته یې د ټول عمر زنداني کېدو سزا واوروله.
په جګړه کې د پاکستان د رول په تړاو اندېښنې ورځ تر بلې ډېرې دي، په ځانګړې توګه وروسته تر هغه چې د ټراهن د کمپنۍ 23 هوایي فرقه له افغانستان څخه ووتله او پر ځای یې 10 غرنۍ فرقه همدې سیمې ته راغله. د 2003 میلادي په اګست کې یو ځل بیا د امریکایي پوځیان او د سرحد له هغه غاړې راوښتونکو وسلوالو ترمنځ په نښته کې دوه امریکایي پوځیان مړه شول. د همدې کال په سپتمبر کې یو بل امریکایي افسر په 2 ساعته جګړه کې چې د امریکایي ځواکونو او لسګونه طالب او القاعده غړو ترمنځ وشوه ومړ. یو ځل بیا د جګړې په اوږدو کې د پاکستان سرحدي ځواکونو د خلط کړی و او په امریکایي پوځیانو یې راکټي بریدونه کړي وو. په اکتوبر کې د همدې شکین په سیمه کې دوه هغه قراردادیان چې له سی آی ای ادارې سره یې کار کاوه وژل شول او وسلوال کسان هم له پاکستان څخه راوکتي وو. د پاکستان پوځ او د دې هیواد ځواکمنه استخباراتي اداره آی اس آی په افغانستان کې د پاڅونونو د تغذیه کولو اوږده مخینه لري. د 1980 میلادي کلونو په اوږدو کې د امریکا سی آی ای ادارې د پاکستان له آی اس آی سره لاس یو کړی و او افغانستان ته د شوروي ضد جنګیالیو ته د وسلو وروړلو پټ عملیات مخته وړل. د شوروي تر ماتېدو وروسته پاکستان د افغانستان په داخل کې د خپلې خوښې جنګي ډلو تمویل ته ادامه ورکړه او له طالبانو سره یې په واک ته رسیدو کې ډېره مرسته وکړه. د 9 و 10 حملو تر وخته پاکستان له هغو 3 هیوادونو څخه و چې د طالبانو حکومت یې په رسمیت پیژندلی و. پر امریکا تر وروستي بریدونو وروسته بش د پاکستان پر نظامی حاکم جنرال پرویز مشرف فشار راوړ چې له طالبانو سره اړیکې پرې کړي. ظاهرا مشرف په چټکۍ دا وختونه پرېکړه وکړه. د بش له ادارې سره د متحد په توګه یو ځای شو. امریکا ته اجازه ورکړه چې د پاکستان له خاورې اوبو او هوا څخه پر افغانستان یرغل وکړي. تر څنګ یې له امریکا سره د 9 و 10 د پیښو د طرحانو لکه رمزي بن الشبیه او خالد شیخ محمد پنیولو کوي د سی آی ای او آی اس آی د همکاریو په چوکاټ کې هم مرسته وکړه. همدارنګه پاکستان د امریکا د نامونو او مرستو په بدل کې سلګونه مشکوک طالبان زندانیان کړل او امریکا ته یې وسپارل. که څه هم هغه زیاتره دغه کسان د نامعلومو او مبهمو دلایلو له امله نیول شوي وو، خو بیا هم ټول د کیبیا هیواد په ګونترامو ساحل کې ستر زندان ته انتقال شول. امریکایي مقامات پوهېدل چې مشرف د فشار له امله له طالبانو سره له همکارۍ ډډه کوي او امریکا د پیسو په زور پاکستان اخیستی شي. په دې اړه ریمیس فیلډ د 2002 میلادي د جون په 15مه د واور بصر کې په یو یادښت لیک کې د پینټاګون د پالیسۍ مشره دوګ پیټ ته لیکي که موږ رښتیا غواړو چې پاکستان له موږ سره یو ځای شي د تورریست ضد جګړه کې چې په اصل کې د ده له هیواد راټوکیږي متحد کړو څه فکر کوي؟ باید جیبونه یې لږ غواړ او یو څه پیسې ورنه کړو او په دې توګه د پیسو په زور مشرف له هغه دریزه چې اوس یې اختیار کړی هغه دریز ته چې باید ویې نیسي انتقال کړو. دا پیسې د اسلام آباد د خوشحالولو لپاره د مرستو په چوکاټ کې 10 بلیونه ډالر و چې د راتلونکو 6 کلونو په اوږدو کې به تر ډیره د نظامي او تروریزم ضد مرستو په بڼه پاکستان ته ورکول کېدل. خو د بش اداره د دې واقعیت په درک کې چې پاکستان او آی اس آی په دواړو غاړو کې لوبیږي یو څه ناوخته کړه. دس د شویو پندونو په مرکو کې امریکایي چارواکو ویل چې بش پر مشرف تر حد زیات باور کړی و. دوی وایي چې بش پر هغو زیاتو شواهدو سترګې پټولې چې مشرف یې د طالبانو په ملاتړ تورناوه او د طالبانو د مرستو لپاره یې له هغو کانالونو او تکتیکونو ګټه پورته کوله چې په 1980 میلادي کلونو کې د شوروي ضد جګړې پر مخ وړلو او د مجاهدینو د تمویلولو لپاره رامنځته شوي وه. پاکستان داسې په دواړو غاړو کې لوبېده چې له یوې خوا یې نه غوښتل د امریکې زړه خپه او هغه له ځانه بیزاره کړي او له بلې خوا په اوږدمهال کې په افغانستان کې ځانګړي نفوذ ولري او د دې لپاره یې د ځینو سیاسي او نژادي ملحوظاتو له امله طالبان تر نورو ټولو ډلو غوره ګڼل. د طالبانو په ترکیب کې تر ډیره پښتانه شامل دي چې د پاکستان له 23 میلیونو هم نژاد پښتانه سره مذهبي فرهنګي او اقتصادي غوښ لري. له بلې خوا پاکستان د افغانستان پر نورو جنګي او قومي ډلګیو لکه ازبیک، هزاره او تاجکو باندې ځکه اعتماد نشو کولای چې هغوی د پاکستان له اصلي سیال هند سره ژورې او قوي اړیکې درلودې. مارین سپریمیکی چې په ملکی چارو کې د ریمیس فیلډ مرستیال و دز د شویو پندونو مارکې ته په دې اړه داسې وویل. پر مشرف د خلکو د شخصي باور له امریکا سره د القاعده د غړو په نیولو کې د هغه د لومړیو همکاریو له امله د مشرف د دوو طرفه لوبې پیژندلو کې چې د 2002 میلادي په وروستیو او 2003 میلادي په لومړیو کې پیل کړه.
موږ ټول ناکام شو. هغه زیاتوي دا هغه وخت و چې په ناامنیو او بریدونو کې زیاتوالی راغی او د دې کارونو کوونکي ټول له خوندي پټنځای څخه افغانستان ته راوښتل. زما په فکر افغانان خپله کرځای هم پر دې واقعیت په 2002 میلادي لا پوهېدل، خو له دې امله زیات څه نه ویل چې پاکستان له موږ سره د القاعده په نابودولو کې ډېره زیاته مرسته کوله. ځینو نورو امریکایي مقاماتو دا اعتراف په توګه وویل چې دوی د پاکستان د نیت په پیژندلو کې بریالي نه شول، ځکه فکر یې کاوه چې طالبان د تل لپاره مات او له صحنې پاک شوي دي. امریکایي ډیپلومات جیمز ډوبینز چې د بن په کنفرانس کې یې د ترتیبوونکي په توګه فعالیت کاوه وایي چې زموږ دا نظر په فاحشه بڼه غلط ثابت شو، ځکه دی فکر دا احتمال له نظره غورځولی و چې پاکستان به له طالبانو سره د مجاهدینو د ځایناستې په توګه خپلو مرستو او لاسنیوي ته ادامه ورکړي او بالاخر به یې بیا احیا کړي. زه فکر کوم دا خبره په هغه وخت کې هیچ چاته د منلو نه وه. په دې جګړه کې د پاکستان رول او 8 کاله وروسته د واشنگټن لخوا وپیژندل شو. له بلې خوا پاکستاني مقامات استدلال کاوه چې له امریکا سره د القاعدې ډلې په نیولو کې مرسته د دوی هیواد ته ډېر جدي ګواښ متوجه کړ او نږدې و چې په پاکستان کې له همدې امله د بې ثباتۍ کندې ته ورولویږي. د 2003 میلادي په دسمبر کې د مشرف د وژلو دوی توتی چې د القاعده لخوا جوړ شوي وي شنډې شوې. همدارنګه په همدې وخت کې د امریکا تر فشار لاندې یې تر 80,000 پورې پوځیان قبیلي ساحو ته واستول چې د سرحدي کرښو ساتنه وکړي، چې په پایله کې له پاڅون کوونکو سره د جګړې له امله سلګونه پاکستاني سرتیري ووژل شول او نږدې و چې د یوه کورني سیاسي جنګ لمبې پورته شي. د مشرف دغه قربانۍ رښتینې وي او دا هم رښتیا و چې هغه خپل دوه مخي سیاست ته د قربانیانو باوجود هم ادامه ورکړه. هر چا د دې په اړه چې له سرحده پورې غاړه عملیات څوک کوي یو نظر درلود. تورن جنرال ایریک ولسون چې د 2004 میلادي او 2005 میلادي کلونو ترمنځ د 25 مه په بلی فرقي قمندان و، وایي چې په دې اړه دوه نظرونه یا فکري مکتبونه موجود و. یوه ډله په دې باور و چې په افغانستان کې د ټولو ستونزو ریښه پاکستان دی چې نشي کولی په خپلو قبیلي او سرحدي سیمو کې حاکمیت کلک او د خپل سر فعالیتونو مخه ونیسي. ځینې نور بیا وایي چې په افغانستان کې د ټولو ستونزو لامل طالبان دي چې موږ په لوی لاس له افغانستان څخه تښتېدلو او وتلو ته پرېښودل. جګلن سټوارټ فاریس چې د امریکا د ځانګړو ځواکونو سرتیری و او په 2000 میلادي کلونو کې یې 3 ځل افغانستان ته ولاړ، له افغان پاکستانی او امریکایي ځواکونو سره 3 اړخیزې خبرې وکړې چې په سرحدي سیمو کې د امنیت پر اړوند مسایلو بحث وکړي. فاریس د پوځیانو شفاهي تاریخي مرکې ته وویل د امریکایانو او افغانانو باور دا دی چې پاکستان په دې برخه کې رښتینی نه دی او د طالبانو القاعده په ځپلو کې د زړه له کومې اقدام او عمل نه کوي. پاکستان بیا د دې خبرو په ځواب کې وایي ترهګر دلته نه بلکې په افغانستان کې پټیږي. په هر حال ټولو ته معلومه ده چې ترهګر چیرته پټیږي. پاکستانی پوځیانو قمندانان چې مجرب تربیه شوي او مسلکي خلک و له څیرې او خبرو څخه داسې معلومېدل چې ګواکې ټولې خبرې رښتیا کوي. کله به چې په برټانیې لهجه له امریکایي نظامیانو سره غږېدل نو پر هغو به یو ځانګړی اغېز پرېست. په دې برخه کې افغان قمندانان بیا ساده او بې تجربې خلک و چې د امریکایي پوځیانو به هره ورځ ورسره سر او کار و. فاریس په دې اړه وایي له یوې خوا پاکستاني پوځي جنرالان و چې منځه او منظم به یې نظامي یونیفرم اغوستی و او په روانه او فصیحه بڼه به غږېدل، بل لوري ته بیا افغان جنرالان و چې یونیفرم به یې هم تر خپل سایز او اندازې 3 چنده لوی و. نظامي بوټونه او دستکش به پکې آزاد و. هغه زیاتوي موږ به میاشت یو 2 ځلې له 3 واړو لوریو سره راټولېدو او په صمیمي فضا کې به مو یو بل په اوږو ټپول او ویل به مو چې شته ستونزې به ټول په ګډه حل کوو. خو کله به چې ناسته پای ته ورسېد ټول به عادي حالت ته تلو او داسې به مو وانګېرله چې هیڅ شی نه دي شوي. ما داسې فکر کاوه چې دا ټوله پروسه یو ډول د وخت ضایع ده او له غټو غټو خبرو پرته چې هیڅ عملي جنبه نه پیدا کوي بل هیڅ شی نه دي. په عملي میدان کې د پاکستان په اړه د امریکا پوځیانو پر بدګمانیو سربیره هم لوړ پوړو نظامي چارواکو به په ویناو کې د پاکستان ستاینه مننه کوله. جنرال بانو چې په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو مشر و د 2004 میلادي په جون کې خبریالانو ته وویل زه د پاکستان د حکومت او نظامیانو چې په خپل هیواد کې د ترهګرو د پټنځایونو د له منځه وړلو په برخه کې جدي هڅې کوي ستاینه او مننه کوم. خو اووه میاشتې وروسته جنرال بانډو د امریکا له ملي راډیو سره په خبرو کې د دې احتمال رد کړ چې اوسامه بن لادن د دې پاکستان کې پټ وي.
د پاکستان د حکومت لخوا د هغه د پټنځای ورکول خو د هغه په نظر لري خبره ده. هغه وایي د بن لادن د ځای په اړه اټکل کول تخمینی کار دی، خو دومره ویلی شم چې پاکستان په دې برخه کې له موږ سره متحد او یو دی او دا یې ثابته کړې هم ده. ریمیز فیلډ په دې برخه کې تر دې هم زیات بې غوره و. نوموړی د 2004 میلادي په اګست کې په فیونیکس کې د یوې وینا پر مهال مشرف باجرات او متفکر شخص وباله او وی ویل چې هغه د ترهګرۍ ضد جګړه کې د امریکا یو ستر متحد او ملګری دی. هغه زیاته کړه چې واشنگټن ډیر نیکمرغه او منندوی دی چې مشرف د پاکستان مشر دی او نوموړی اوسمهال د حکومت د مشر په توګه تر ټولو سخت او ستونزمنه دنده پر غاړه لري. خو د ریمیز فیلډ مشاورینو بیا ریمیز فیلډ ته پر پاکستان باندې لږ اعتماد کولو سپارښتنه کوله. د 2008 میلادي په جون میاشت کې یو متقاعد جنرال باری ام سی کیفری چې په یو تازه او مهم سفر له پاکستان او افغانستان څخه راستون شوی و د دفاع وزیر ته یو یادښت ولیږه. کیفری ریمیز فیلډ ته وایي چې د پاکستان د وسوسه کولو او را متحدولو دسیسه په ډیر فاحش ډول منحرفه شوې. کیفری لیکي محوري پوښتنه دا ده چې آیا پاکستان رښتیا هم دوه طرفه لوی به راخیستی چې له یو لوري له امریکا څخه هر کال $1 بلیون په دې پلمه اخلي چې په افغانستان کې د مرکزي حکومت په رامنځته کولو کې به مرسته کوي، خو بل لور ته بیا له طالبانو سره چې په حقیقت کې دوی خپله جوړ کړي د سرحد بهر عملیات په ترسره کولو کې همکاري او مرسته کوي. جنرال خپله هم دغو پوښتنو ته په ځواب ویلو نه دی راتوانېدلی، خو دومره یې ویلي چې دی په دې برخه کې پر مشرف شکمن او بې باوره نه دی. هغه وایي د سرحد دواړو غاړو ته د بې اعتمادۍ او شیطان چلۍ فضا ته په کتو سخته ده چې قضاوت وکړو. هغه زیاتوي خو بیا هم زه فکر کوم چې مشرف دا دوګونې لوبه عمدن نه لوبوي. خو د جنرال اندېښنې نور ونه منلې. تر دغه راپور دوه میاشتې وروسته ریمیز فیلډ ته د سټریمیکی لخوا چې تازه د جنگ د ارزونې په موخه کابل ته په سفر تللی و یو راپور واستول شو چې د اندېښنې یې بیا زیاتې کړې. ده په خپل راپور کې لیکلي و چې مشرف لا تر دې دمه هم په دې اړه قاطع پرېکړه نه ده کړې چې له امریکا او افغانستان سره همکاري پاتې شي او له که د طالبانو تمویل ته ادامه ورکړي. هغه زیاتوي له 2002 میلادي راهیسې طالبان پاکستان کې خوندي پټنځایونه لري او هلته په آزاده بڼه جلب او جذب کوي. تمرین، تمویل، تسلیح او تدارک ترسره کیږي. د پاکستان ایس ای له طالبانو سره د عمل او جګړې په ډګر کې مرسته کوي، خو دا چې دا مرسته تر کومې کچې ده معلومه نه ده. په رسمي ناستو کې پاکستان تل د طالبانو سره اړیکې لرل او د هغوی ملاتړ رداوه، خو بالاخره د ځینو پاکستاني چارواکو دا نقاب وښویېده او رسمي څیره یې راښکاره شوه. راین کراکر چې په 2002 میلادي کې د لنډ وخت لپاره د افغانستان د ډیپلوماتانو مشر و په مرکې ته وویل چې راین کراکر چې په 2002 میلادي کال کې د لنډ وخت لپاره د افغانستان د ډیپلوماتانو مشر و په 2004 میلادي کې په پاکستان کې د امریکا د سفیر وګمارل شو. ده د زده شویو درسونو مرکې ته وویل چې له پاکستان چارواکو سره به د خبرو پر وخت تل له دغو ګیلو او شکایتونو سره مخ کېده چې ویل به یې امریکا په 1979 میلادي کې د شورویانو تر ماتې وروسته دا سیمه همداسې پرېښوده او د افغانستان د داخلي جنګ سنبالول یې ټول د پاکستان پر غاړه پرېښودل. په دې توګه دې کسانو کراکر ته وویل چې پاکستان ولې پخوا له طالبانو سره مرسته کوله، که څه هم اوس یې دغه مرسته د دوی په وینا نوره بنده کړې ده. خو کراکر یو ځل د ایس ای له مشر ډګر جنرال اشفاق یعنی سره ډېرې رښتینې او بې پردې خبرې درلودې. یعنی چې زنځری سګرټ څکوونکی و د پاکستان د استخباراتي مشر په توګه امریکایان ته له پخوا معلوم و چې یو ځل په رسمي سفر د اوږد وخت لپاره فورټ بیننګ او بیا فورټ لیونور ته تللی و. کراکر هڅه کوله کیانی په خبرو راولي او د طالبانو د مشر په اړه چې ویل کېدل په پاکستان کې پټ دی معلومات ترې وراوسپړي. کیانی د دې پر ځای چې ځان په ناګمانۍ او ناپوهۍ ووهي وضو سره یې کراکر ته وویل پوهیږئ تاسو ښایي ووایئ چې دا خو یو ډول له امریکا سره خیانت او فریبکاري ده. تاسو ښه وایئ موږ دا کار ځکه کوو چې یو ورځ به تاسو د پخوا په څیر بیا ځئ او افغانستان به له لومړي ځل غوندې بیا پرېږدئ. تاسو خو به یې پرېږدئ خو موږ یې نشو پرېښودی. وروستی شی چې موږ یې د نورو ستونزو تر څنګ نه غواړو دا دی چې طالبان په خپلو سختو دښمنانو بدل کړو. نو تاسو هم سم وایئ موږ له خپلو قوله خطر کوو.